د لغمان ولایت د جګړې تازه او وروستی حال. جګړه څنګه یو ځل بیا د ښار تر څنډو پورې رسېدلې ده. د چې تازه حال څه دی په دې ویډیو کې را سره وګورئ او چینل سبسکرایب کړئ. لیدونکو السلام علیکم، ستړي مشئ. د لغمان ولایت د امنیتي وضعیت په اړه اندېښنې لا هم د مهترلام څنډو کې جګړه روانه ده. په لغمان کې د جګړې څپه لا هم تنده ده. جګړه د مرکز مهترلام ښار له څنډو لرې نه ده تللې او لا هم د دې ولایت د بېلابېلو سیمو له اوسېدونکو قرباني اخلي. د لغمان ولایتي شورا ادعا کوي چې په تېرو څو ورځو کې د الینګار په استقامت د طالبانو له لوري نیول شوي امنیتي پوستې لا هم د وسلوالو مخالفینو په لاس کې دي او امنیتي او دفاعي ځواکونه کرار پرمختګ کوي. د ولایتي شورا رئیس عتیق الرحمن عبدالرحیمزی ازادي راډیو ته وویل د جګړې له امله ملکیانو ته هم درنه مرګ ژوبله اوښتې ده، خو د دقیق شمېر په اړه معلومات نه لري. ښاغلي عبدالرحیمزی زیاتوي جګړه لا هم د مهترلام ښار په څنډو کې ده، ملکي مرګ ژوبله هم شته، د بده مرغه ولسونو ته هم پکې زیان رسېږي، خو موږ سره دقیقې شمېرې نشته. نوموړي د جګړې له ښکېلو اړخونو غواړي چې په داسې حال کې چې په لغمان کې د غنمو فصل حاصل ته برابر دی، باید جګړه پای ته ورسوي او د سیمې خلک پرېږدي چې خپل فصلونه راټول کړي. اخوا د لغمان د ولایتي روغتون مسؤلین بیا وایي چې د لغمان د تیرو شپږو ورځو په نښتو کې لږ تر لږه 100 ملکیان ټپیان شوي دي. لیدونکو په دې هیله چې دا مطلب به مو را سره تر پایه پورې لیدلی وي. که مو دغه ویډیو خوښه شوې ویډیو لایک کړئ او چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا ښه وخت.